السلام علیکم. د مکی امام وای چې د شیخ خدیت وای چې د خانقاوی توابونه او د مکی مدینی زیارتونه د زر تزر دی کولو کړی شي. حتمن د دې حاصل نه مخکې زه ته دا یادګینو کوم تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نه وي حتمن د زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ، خوا کې وسه تلی نشان ووهئ او یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسي. شیخ خدیت ویلی دی د مکی او د مکی توابونه د خانقاوی بیت الله شریف توابونه د جر تجر زر تزر دی کولو کړی شي او مدینی منورې زیارتونه دین زر تزر کولو کړی شي، ځکه چې دې سره د وبا بیماری زر تزر ختم به شي. کنا کو دغه شانې ها یو شیز باندې تاسو بندیز لګوئ نو الله تعالی به د دې نه یو په دوه غذابه په تاسو باندې راولي. امام کعبه شیخ سدیس دا خبره هم واضحه کړه چې په یو دې ځای به حج به هم کېږي او عمرې به هم زموږ عوامو ته اتمن کولاوېږي، ځکه چې دې سره د وبا بیماری ډېره تېزه روانه ده او چې کوچل دا بند کړی شي نو دې سره د وبا بیماری ډېره تېزه روانه ده. کوچل آزاد کړی شي الله جل جلاله په خپلو قدرتونو باندې دا د وبا بیماری خپله کنټرول کړی شي. دا خبره هم واضحه کړه چې ډېر ژر به دا د وبا بیماری ختمه شي او بیا به دا دواړه مقدسه کولاو به شي انشاءالله. دا به د وبا بیماری به ډېر ژر ختم کړی شي او بیا به موږ د عمرې او د حج اجازت ورکړی شو او خپلو عوامو ته مکرمه به هم کولاو شي او مکه مدینه به هم کولاو شي او بیا به هر انسان کولی شي چې نه مخې ته یې به ورته څه مصیبت مخې ته ورته نه شي راتلی، نه به ورته څه سختي وي. هر یو کس کولی به شي چې خپله حج او عمره وکړي او خلکو ته هم د لمانځه کولو اجازت هم ورکړی شو په جوماتونو کې، په حرم شریف کې او مکه مدینه کې د لمانځه اجازت ورکړی شو او دې سره هم د توابونو اجازت هم ورکړی شوی دی. اوس هم توابونه کولاو دي او کېدای شي کولی شي چې څوک عمرې نه تللی شي نو اجازت ته ورته هغوی دې عمرې ته ولاړ شي. امام کعبه شیخ سدیس هم دا خبره هم واضحه کړه، یعنی ټولو امت مسلمینو ته دا اپیل دی، یعنی دوا دې وکړی شي چې دا د وبا بیماری د ټولې دنیا نه دې ختم کړی شي، خلکو ته د حج او د عمرې اجازت ورکړی شي. ولې چې موږ خو اجازت ورکړی شوی دی خو اوس هم خلک دغه د وبا بیماری نه یریږي او دغه شان ته ډېر کسان نه شي راتللی، دا کې د یاري نه شي راتللی چې په سعودي عرب کې د وبا بیماری ډېره تېزه سیه روانه ده. عزتمنو، شیخ سدیس امام کعبه شیخ سدیس هم دا هم واضحه کړه چې په سعودي عرب کې د دې بیماری اوس هېڅ هم نشته دی، دا کنټرول شوې ده او کمه شوې ده. هر انسان کولی شي چې کم کسان د حج او د عمرې خواهشمند وي هغوی راتللی شي، هغوی دپاره خانقاوي توابونه هم کولاو دي او د مکې مدینی زیارتونه هم ورته کولاو دي. عزتمنه، دا و زموږ نننۍ معلومات د دې پورې. په چارې زموږ دا معلومات ستاسو خوښ شوې وي د ویډیو د ساتمن لکم دا چینل ته سبسکرایب کړئ، خوا کې وسه لټالۍ نشان وهئ او یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي.